بسم الله الرحمن الرحيم. نن زمونږ درس په مایکروسافت اکسل کې فنکشن او فرمول دی. اول راځو په فنکشن باندې شروع کوو. مخکې د دې نه چې په فنکشن باندې شروع کوو، ځینې اصطلاحات چې مونږ په فنکشن او فرمول کې استفاده کوو باید هغه وپیژنو. اول از اکوال یا مساوي علامه ده چې دا تاسو ته مخکې ما ویلې وه، او بل ورپسې مونږ سره قوس شروع، قوس کلوز یا پرانتیسس دی چې په انګلیسي کې ورته پرانتیسس وایي. ورپسې مونږ سره سیمی کالن دی، او بیا ورپسې مونږ سره کالن دی. همدارنګې مونږ سره بل کامه ده، او ورپسې مونږ سره اشاریه ده، او بیا په آخر کې مونږ سره چې دی سمارت کوټ و یا کوټیشن دی. از اکول همیشه چې کله مونږ یو فرمول فنکشن لیکو په اول کې، یعنی د فرمول او فنکشن په سر کې، دا مساوی علامه یا دا اصطلاح چې دی لازمی ده، بدون د ده چې فرمول یا فنکشن دواړه غلط دي. ورپسې مونږ سره پرانتیسس یا قوسونه دي چې په قوسونو کې همیشه مونږ ریفرنس و یا یو ځای مشخص کوو. مثلا غواړو چې یو ځای مشخص کړو، هغه همیشه مونږ په قوس کې نیسو. او ورپسې مونږ سره سیمی کالن دی. سیمی کالن او دا کامه چې د مونږ سره په مایکروسافت اکسل کې د او معنی ورکوي. مثلا زه یو چیرته اگزامپل کې یو ځای مشخص کوم، یو سوی مشخص کوم، لیکم چې که دا ځای مساوي د وینډوز سره شو، کامه او، کامه څه معنی او یا ورډ سره شو، نو ته داسې کار وکړه. یا نو دلته مونږ د کامې په ځای باندې سیمی کالن هم استعمالولی شو. خو اوس راځو دا وایي چې کله مونږ سیمی کالن کله استعمالو او یا کله مونږ کامه استعمالو. کله چې زمونږ په کمپیوټر کې زه راځم کنټرول پنل ته، سٹارټ کنټرول پنل ته راځم، په کنټرول پنل کې په ریجنل سیټنګ کې مونږه ریجنل آپشن کې دلته مونږ فارسی اغسی، نو بیا کله چې ته په مایکروسافت اکسل کې فنکشن یا فرمول استفاده کوي او دلته او ما او مشخص کوي، مثلا تلی کې چې وینډوز او، نو د کامه په ځای به ته چې لیکې مونږ بس سیمی کالن لیکو، ځکه اوس چې دی کامه نه اخلي کمپیوټر. کله چې تاسو کامه لیکي نو دا نه اخلي، نو دې دپاره به مونږ څه کوو؟ سیمی کالن لیکو، ځکه سیمی کالن چې دی د او معنی ورکوي. او که چیرې تاسو په کنټرول پنل کې په ریجنل سیټنګ کې دلته کې تاسو انګلیسي اغسی، یعنی انګلیش هم اغسی اوسي، یونایټیډ سټیټ اپلای کړی وي، نو دلته اوس که تاسو سیمی کالن ولیکي دا کمپیوټر نه قبلوي. دا مونږ ته وایي چې ستا فرمول یا فنکشن کې اشتباه ده. نو د سیمی کالن په ځای به مونږ څه کوو؟ کامه به استعمالو. دلته اوس کامه چې دی د او معنی ورکوي. ورپسې مونږ سره هغه نه وروسته چې دی کالن دی، کالن مونږ څه وخت استعمالو؟ کله چې مثلا زه غواړم دلته ما پیسې لیکلي دي لس، شل، په همدې شکل دیر، څلوېښت، پنځوس، دا جمع کولو غواړم. نو د دې لاندې مونږ سره فنکشن دی، زه لیکم چې از اکول سم جمع کړه، چې جمع کړه قوس شروع شو پکې. نو زه لازم ورته وایم چې یاره د جی کالم، د جی کالم اول نمبر ران، یعنی د دې ځینه وخت له شروع کړه تر شیفت مې ونیو پکې او کالن مې ورته واخیست. بیا مې ورته ویل چې د جی کالم تر کوم ځای پورې؟ پنځم نمبر را پورې، یعنی د دې ځینه تر دې ځای پورې. دلته دا نه دی دا کالن چې دی تر معنا ورکوي، د دې جی ون نه وخت له تر جی فایف پورې چې وکړه دا پیسې مونږ د جمع کړه، انټر کړه، مونږ د ټول جمع کړې، یعنی کالن چې دی د معنا ورکوي، د دې ځینه وخت له تر دې ځای پورې. صحیح شوه، دا مونږ سره کالن. ورپسې مونږ سره کومه ده؟ اشاریه ده. اشاریه خو تاسو پوهیږئ مثلا اوزی کې لیکي چې دولس اشاریه پنځه یا دیارلس اشاریه پنځه یا لس اشاریه پنځه، دوی لپاره مونږ څه استعمالو؟ کامه استعمالو، اشاریه استعمالو. ورپسې مونږ سره سمارټ کوټ یا کوټیشن دی. دا چې کله مونږ په فرمول کې خپل فرمول یا فنکشن کې ټیکس لیکو، یعنی خط، یا مثلا لیکو وینډوز او یا ورډ لیکو پکې، یا خان لیکو، یا نوم لیکو، چې یعنی همیشه چې کله مونږ په فرمول کې خپل کمپیوټر اکسل پروګرام کې په فرمول یا فنکشن کې ټیکس لیکو، لازمی خبره ده چې دا ټیکس مې مونږ څه کې ونیسو؟ په سمارټ کوډ یا کوټیشن کې ونیسو. بدون دې نه چې یعنی مونږ کله خپل دا ټیکس په کوټیشن کې ونیسو، زمونږ فرمول یا فنکشن چې دی مونږ ته وایي ستاسو دا فرمول ته فنکشن چې تاسو لیکلی دا اشتباه ده، اکسل هغه نه قبلوي. نو همیشه کوشش وکړئ چې کله تاسو ټیکس استعمالوئ په مایکروسافت اکسل پروګرام کې، هغه باید تاسو څه کې ونیسئ؟ کوټیشن یا سمارٹ کوڈ کیوں نہیں سے. ہاں، دا مونگ سر ازین اصطلاحات چی پا مایکروسافٹ ایکسل کے پا فرمول و فنکشن کی استفادہ کی گئی. اس رازو اول فنکشن چی مونگ کار کو آغا مونگ سر ڈیٹ ان ٹائم فنکشن دے. دے دا پارا چی لگزا پا صحیح شکل تاسو آغا نوٹ کی زان سر زر ازم دل تلک ڈیزائن اور تورکم لیکم چی ڈیٹ این ٹائم فنکشن، ڈیٹ این ٹائم فنکشنز دا مولی کو دا سائزم لگتوں دا مې سوارلس واغستو، بورډ مې کړ اټالیک مې کړو، دا مې سنټر ته راوستو، او ورپسې یو بارډر مې د جین ورته ورک، داسې بارډر کلر مې ورته داسې ورک او داسې بیک ګراؤنډ مې ورته ورک. راځم لیکم اول فنکشنز نمبر، او بیا ورپسې لیکم فنکشنز چې کوم فنکشن مونږ اپلای کوو، او ورپسې ریزلټ. دا بل لږ ذرا داسې
صحیح سٹائل تو بولڈ بے کو دسی چلے خیستہ خوندے معلوم شی انڈرلائن بے کو سنٹر تا پیروڑو خواہ رازو دل تزا نمبر لکم دے دا پارا چی فنشن مونگ پا نمبر باندے مسلسل لسیوری کو دا تراخیر بدا سکش کم دے بند رائٹ لکم تیم فیل سیریز اول فنکشن چې موږ په مایکروسافټ ایکسل کې کار کوو د ریټن ټایم فنکشن چې دا موږ سره ټوډے فنکشن ده هلته لیکم ټوډے قوس شروع قوس کلوز یا پرانتیسس زه دلته دا اول سر کې ما تاسو ته ویلي چې د از ایکوال علامه ضروری او لازمی ده دا زه چې تاسو دا کوم فنکشن لیکم دا ستاسو په خاطر چې تاسو ځان سره نوټ کړئ که زه دلته از ایکوال ولیکم نو دې نه بیا موږ ته فنکشن هغه ریزلټ ښیي نو دا همیشه چې تاسو کله ولیکئ مساوي ټوډی قوس شروع قوس کلوز موږ ته څه کوي موجوده تاریخ صرف ښیي یعنی دلته ګورئ چې تاسو د اپلای کوم از ایکوال ټوډی لیکمه قوس شروع قوس کلوز یا پرانتیسس نو انټر چې کله کلیک کړم ماته څه کوي موجوده تاریخ ښیي بل سنا صرف موجوده تاریخ مات اخی یعنی از ایکوال ٹوڈے قوس شروع قوس کلوز فنکشن مونږ ته سکی په کمپیوټر کې موجوده تاریخ دا مونږ سره شي د از ایکوال ٹوڈے فنکشن اغه نه روسته چې مونږ سره کوم فنکشن دا او مونږ استعمالو اغه مونږ سره د نو فنکشن دا یعنی از ایکوال ناو چې کله تاسو کمپیوټر کې ولیکئ از ایکوال ناو قوس شروع قوس کلوز نو سکی مونږ ته موجوده تاریخ او ټایم دواړه خي ګورځل طریقم از ایکوال ناو قوس شروع قوس کلوز یا پرانتیسس مو لیکنو ننټر چکل کلک ماته وروستا ټایم کمپیوټر کې اول داتمې د اول میاشت اتم تاریخ 2010 کال دی او ورپسې د 22 دقیقې تیرې دي صحیح شو دا ول مونږ ته د 22 دقیقې ګوره زه چکل تاسو تل راشي دلته سلی کوم 12 بجې ماته خود لیکنه زه تم چې از ایکوال 12 نه وخله منفی کا سو ماوتلی کې 12 نو انټر کلیک سو بجې دی 10 بجې د ګورل ته ماته خي چې ستاسو کمپیوټر کې 10 بجې دلته دا ټایم چې موږ دا ټایم چې موږ خي دا د سلیریش بجول لنګانه خي موږ ته بل ورپسې چې کوم فنکشن زیات استعمالیږي موږ سره کوس تاسو غواړی تاسو سو غواړی چې د کې خزنه پیګم چې دا اول میاشت او اتم تاریخ دی دا چې شری اوس تاسو د کې ورځ معلومول غواړی یا مثلا میاشت معلومول غواړی یا کال معلومول غواړی د دې لپاره موږ سره چې کوم فنکشن دا اول بولی کوي ډی قوس شروع قوس او په دې کې بس کوي ریفرنس ورته انتخاب کوي چې شي ریفرنس یا ایریا به انتخاب کوي او بیا بس کوي انټر وکړي یعنی ګوري زراغ از ایکوال ډی مو ته لیکو زه تم چې ماته روزو خیر سکی روزو خیم با لغه نه ماته وي چې تاریخ انتخاب کوي کوم یو تاریخ کې ستاسو روزو خیم زه تم ماته دې کې نه دې تاریخ کې کوم ورځ د ماته خو ماته وي دې تاریخ کې ستاسو اتم ورځ د صحیح شو یعنی دا موږ څه کوي ورځ معلومه یعنی ورځ موږ ته مشخص کوي چې په دې هغه کې ډیټ کې تاسو د ورځ ده پم دې شکل تاسو کولای شئ چې ولې کې مثلا منتو لیکي بیا ریفرنس ورته انتخاب کړئ صحیح شو او بیا قوس کلوز کې انټر کلیک کړئ نو دلته زراغ لم ګورې از ایکوال منت مې وته لیکو ته ماته میاشتو خیا په کوم تاریخ کې قوس شروع هغه نو سبا تاسو هغه ډیټ انتخاب کړئ دغه ډیټ کې ماته سو کوي میاشتو خیا انټر قوس کلوز کې انټر کلیک کړئ نو ماته ګورې دې کې نه دی تاسو سره میاشت دی اوله میاشت او تاریخ کوم تاریخ تاسو سره اتم تاریخ پم دې شکل کچیر تاسو غواړي چې مثلا تاسو سال یا کال یا ایر معلوم کئ از ایکوال ایر ورته لیکي بیا به ریفرنس ورته انتخاب کئ صحیح شو او قوس به کلوز کئ انټر بکلیک ګورئ از ایکوال ایر کال ماته وخیا بیا به قوس کلوز کئ کم یو کئ کاندته وخیا یاره د ډیټ کئ ماته کال وخیا بیا قوس کلوز کئ بیا انټر کلیک نو موږ ته وښیا کال دی کې شری موږ سره 2011 کال لای صحیح شو پم دې شکل کې مثلا دیز کې ما ولي کې دیز کې زسلې کوم لیکم چې یاره ما سره د دوله سنن دی شل د دیر سکند او شل دیر دقیقې او شل سکند تیر دی نو اوس دې کې تاسو ته معلومات نه کیږي چې یاره ټایم کم یو دی منټ کم یو سکند کې کم دی یعنی هاور کم دی منټ سکند دا مشخص کول غواړي پم دې شکل کې دا چې مونږ کارو کو او بلی کې چې هاور او قوس شروع بیا ورته ریفرنس انتخاب کړي او قوس کلوز بکړي دلته زه لازم ګوره از ایکوال هاور مې ولیکو او بیا قوس شروع کم یو ځای کې تا ته مثلا هاور سات معلوم کوم دی کې دا قوس ورته هغه ځای ورته انتخاب کړي او بیا به قوس کلوز کړي انټر بکلیک کړي ماته وي ګوره دی کې نه دی 12 بجې دي کمپیوټر کې ستاسو 100 بجې دي 12 بجې دي په همدې شکل منټ معلومول غواړي منټ ورته ولیکئ صحیح شوه او بیا به ریفرنس انتخاب کړئ ورته او بیا به قوس کلوز کې انټر بیا سکند معلومول غواړي سکند ورته ولیکئ صحیح شوه ریفرنس ورته انتخاب کړئ قوس کلوز انټر اوس ګوره راغلم از ایکوال ما ورته څه ویلې چې منټ او هغه نه وروسته مې ورته هغه ځای مشخص کړه دا ځای ایرو کی باندې تاسو هم د کیبورډ نه کولی شئ ځای مشخص کړئ قوس کلوز کې انټر دلته وي تاسو سره منټ دېرش منټه تیر دي 12 سکند معلومول غواړي از ایکوال سکند ولیکئ او بیا قوس شروع یا پرانتیز شروع ورته لیکئ دلته به تاسو کې هغه ځای ورته مشخص کړئ انټر کلیک کړئ ماته وایي شل سکنډه دېرش منټه او 12 بجې دي صحیح شوه په همدې شکل باندې
کچیر اوس ګره دل ته خدا سره کارو چې مونږ سره تاریخ موجوده تاریخ خو ما ورته چې د تاریخ کې ما ته ورځو خې کته سره موجوده ما تاریخ معلوم نه او ډایرک غواړی چې تاسو ته ورځ معلوم شي یا مثلا میاش معلوم شي یا کال ته معلوم شي د دې لپاره مونږ سره فنکشن چې کوم یو دا هغه داسې چې لیکي به اول بلی کې از ایکوال ایئر بیا به قوس شروع کې و بلی کې چې ناو ناو معنی موجوده یعنی دلته تاسو ګورئ دغه نو سکی موجوده کال مونږ ته تاریخ او ټایم هم خې کچیر تاسو غواړی معلوم کې چې کال ما ته وخی کم کال ته وخی ما قوس به شروع کی موجوده او بیا بس کی دو قوس چې د ار یو فنکشن ما تاسو ته ویل شي دو قوس ځان دل لري صحیح شو دا یو قوس لري د اخر کی چې مول کی دا د ایر فنکشن د پاره دی یو دل شروع شوی او الته ان شوی دی او دا دو قوس چې د موږ سره د نو فنکشن د پاره دی نو کله چې تاسو دا په کمپیوټر کې ولیکي ایکسل پروګرام کې نو تاسو ته موجوده کال وخی صرف کال نو زرا زمو ملي کچ از ایکوال ایر ما ته کال وخی کم یو ناو موجوده کال ته وخی قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز اندر کلیک کی موجوده کال چې تاسو په کمپیوټر کې نه مونږ سره کوم تاریخ دی هغه 2011 کال دی په همدې شکل کثیر تاسو غواړی منت معلوم کړي منت یعنی ماش موجوده میاش معلوم کړي نو دغه فنکشن د صرف د ایر په ځای به تاسو میاش لیکي او همدارنګه که تاسو غواړی چې ورځ معلوم کړي ډی معلوم کړي کوم ورځ موجوده کوم ورځ ده نو د دې لپاره مونږ سره دغه فنکشن ده چې دا دواړه به تاسو ته سپلای کړم از ایکوال منت کم یو منت ماته وخی موجوده یا نو منت ماته وخی انټر کلیک کوئ دا د موجوده میاشت اوله میاشت د دې کال 2011 او که تاسو غواړئ ورځ معلوم کړئ زه کول ډی ولیکئ کم ورځ ته وخیم ناو موجوده ورځ ماته وخی او بیا به څه چلو کې قوس په کلوز کې انټر به کلیک کوئ موجوده یعنی اتم تاریخ دی د اولې میاشتې 2011 کال اوس که تاسو غواړئ لکه اوس ګوره دا ټایم ما سره مشخص نه و معلوم نه و زما کمپیوټر کې ما سره دلته هغه هم نشته ټایم نشته اوس تاسو هغسې اوی ټایم معلومول غواړئ خپل کمپیوټر کې از ایکوال دلته به راشئ په همدې شکل به ولیکئ مثلا اور به ولیکئ بیا به ولیکئ ناو قوس شروع قوس کلوز بیا به قوس کلوز انټر به کلکئ که منټ معلومول غواړئ از ایکوال منټ به ورته ولیکئ صحیح شوه ورپسې به قوس شروع کې ناو به ورته ولیکئ بیا قوس کلوز بیا قوس شروع بیا قوس کلوز بیا بل مونږ سره که سیکنډ معلومول غواړئ و به لیکئ چې از ایکوال سیکنډ صحیح شوه او بیا به ناو ولیکئ ورته او بیا به ولیکئ چې قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز انټر نو مونږ ته به موجوده سیکنډ منټ ښیي اوس ګوره زه هاور سات معلومول غواړم څو بجې دي از ایکوال هاور کم هاور معلومول غواړئ ناو موجوده او قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز انټر کلیک کوئ دویش بجې دي یعنی څه مطلب زه چې اوس راشم از ایکوال ورته لیکم چې د دویش نه دی منفي که دولس ده څو بجې شوې از ایکوال د دویش نه منفي که دولس ما ته وایي ستا کمپیوټر کې لس بجې دي نو په همدې شکل که تاسو غواړئ از ایکوال ورته ولیکئ چې منټ معلومول غواړئ منټ ولیکئ او بیا ورته ولیکئ ناو قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز انټر کلیک کړئ نو وایي 23 منټ دی د ګوره هلته کې 23 ټایم دلته زموږ ټایم ته وګورئ تاسو 23 دقیقې تېرې دي سیکنډ معلومول غواړئ از ایکوال سیکنډ به ورته ولیکئ ناو به ورته ولیکئ بیا به څه چلو کوئ قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز انټر کلیک کوئ او سلویخ سیکنډ ستاسو کمپیوټر کې څه دي تېر شوي دي ستاسو دغه نه په همدې شکل که چیرې مونږ غواړو مثلا یو ورځ مخکې کوم تاریخ هغه معلوم کوم یا یو میاشت مخکې کوم تاریخ یا وروسته دغه نه وګورو مثلا زه راځم مونږ سره بل فنکشن ده از ایکوال ټوډی بیا بس قوس شروع قوس کلوز به ورته ولیکئ او بیا که چیرې تاسو پلس ون ولیکو نو تاسو ته به آینده ورځ ښیي یعنی ټوډی خو تاسو ته معلومه ده چې مونږ ته څه کوي موجوده تاریخ ښیي که چیرې تاسو غواړئ چې یو ورځ راتلونکی یعنی یو ورځ وروسته به کوم تاریخ تاسو به پلس ورته لیکئ که چیرې تاسو غواړئ چې یو ورځ مخکې کوم تاریخ نو کله چې تاسو ولیکو از ایکوال ټوډی ولیکو نو هغه نه وروسته قوس شروع قوس کلوز بیا به څه وکړئ ماینس ون به ورته لیکئ یعنې ماینس ون څه کار کوي مونږ ته کوم تاریخ چې تېر شوی دی هغه مونږ ته ښیي لکه اوس ګوره دلته زه راغلم ومې لیکو از ایکوال ټوډی ټوډی خو تاسو ته معلومه ده چې مخکې ما تاسو ته کار وکړو موجوده تاریخ ښیي نو کله چې تاسو غواړئ یعنې اوس موجوده تاریخ مونږ سره کوم یو دی اول میاشت یا تم تاریخ 2011 دی اوس که زه ورته وایم چې یاره یو ورځ مخکې راتلونکی کوم یو تاریخ دی نو نهم تاریخ راځي که نه انټر کلیک کوئ د اولې میاشتې نهم تاریخ 2011 راځي په دې شکل که تاسو غواړئ مثلا تیر شوی تاریخ ګورئ از ایکوال ټوډی ولیکئ چې کلم ټوډی ولیکو نو قوس به شروع کړئ قوس کلوز بیا به ماینس ون ولیکئ ماینس ون یعنی منفي یو چې دی دا مونږ ته تیر شوی تاریخ ښیي چون نن ورځ اتم تاریخ دی نو سبا ته به کوم تاریخ وي نو مونږ ته خو معلومداره خبره چې سبا ته به اووم تاریخ انټر کړل کړي نو مونږ ته دا ښیي وایي دا اووم تاریخ دی صحیح شوه په همدې شکل که چیرې تاسو غواړئ یعنې تاسو غواړئ ډی معلوم کړئ یا مثلا ایئر معلوم کړئ دا نور داسې مشخص کړئ دا هم کولی شي لکه زه راځم ورته مې ولیکه کمپیوټر کې څه لیکم دلته راځم زه لیکم ورته وایم چې یاره از ایکوال ایئر ناو قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز پلس ون دی ولیکو نو تا ته به څه کوي یو کال آینده کال بر دخی خو اوس ګوره او که چیرې تاسو غواړئ
معلوم کړي چې مثلا اولی کړي چې کم غدې پکې تیر شوی کم کال دی از ایکوال ایر بولی کې نام چې ویلی کو قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز ماینس 1 ورته لیک یعنی منفی یو په همدې شکل کچیر تاسو غواړي میاشت معلوم کړي نو وبولی کړي چې از ایکوال منت ناو دا اوسنۍ میاشت نه دینه مخکې کم میاشت بیا پلس ماینس 1 ولیک کم مخکې ګوري او کراتلونګي ګوري پلس ورته لیک په همدې شکل is equal month ho to likhe now chu muliko kaus shuru kaus close ba kaus close minus 1 bulikhe yani minus 1 sakar ke mungta da chidi mungta tir shu mesh khe pam de shakal ban ka chir tas waade day maluma kai kana no kalam chu to likhe is equal day aw now muliko pa ke sai shwa day chu to likhe ba now mur to likhe kaus shuru kaus close ba baso ke plus 1 ko to likhe no ratlun ke rasbat khe aw kachir muliko chu is equal day now muliko او قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز ماینس 1 دیولې کوم څه کې دا مونږ ته 13 شوی ورسخه په همدې شکل اوس ګور داستو دا فنکشن یې ذکر کوم دلته دا ټول فنکشن چې ماته ستولې کړې اوس دا پریکټیکل ته کار کوم راغلم ګورل ته لیکلې دي اول ایر نو اس ایکوال ایر کال لیکي به ټولې کناو نو خدا خو معلومدار خبره چې اوس نه کال څو دی 2011 ته که زه سره پلس یو ورکم نو ماته به 2012 کار خې یعنی یو کال روس ته مو سره 2012 راځي کچېر غواړې تاسو غواړې چې مثلا ایر معلومول غواړې خو bale کم ایر موجوده ایر نه دینه ماینس 1 یو کال روس ته کم کال دینه چې تیر شوی وو هغه کم کال 2010 کال اوس 2011 ته په همدې شکل منت معلومول غواړې از ایکوال منت ولیکو ته او بیا قوس شروع نو ورته ولیکي قوس شروع قوس کلوز بیا قوس کلوز او پلس 1 هم چولې کنو ماته میاش اوس اوله ده بیا به دویمه میاش راځي که په همدې شکل تاسو غواړئ منت معلومول غواړئ منت او نو مو ته ولیکو صحیح شوه او ماینس 1 دی ولیکو یا ماینس دی ماینس یو په ځای تاسو لسم لیکل شته وایي چې یاره درې میاشتې مخکې کومه میاشت وه درې میاشتې نو مخکې انټر کلیک کوئ دغه میاشت تل یا مثلا دې په ځای تاسو ته زه یو لیکم ګور یو هم چې ته ولیکې نو صفر راځي دواړو کالو منځ کې نو میاشت خو هغه وخت کې نه وه شروع شوي نو دولسم نه هغه وکړه یو میاشت صحیح ده نو هغه معلومه ده از ایکوال بیا ډي ورته ولیکئ که چیرې نو تاسو ولیکو او پلس 1 ورسره واغس نو اوس اتم تاریخ ته نو بله ورځ ته به سوی نه هم بوي او که ماینس هم کور ته نو بیا خو معلومدار خبره چې اتم دی نو بیا به څه شي اووم به شي دا هغه فنکشن دی چې زیات کمپیوټر کې مونږ سره چې کې استعمالوي په همدې شکل که چیرې تاسو غواړئ مثلا هاور منټ سیکنډ دا شیان هم پیدا کوي نو د دې لپاره مونږ سره مثلا هاور معلومول دپاره همدغه فنکشن دی هز ایکوال هاور ناو به ولیکي پلس ماین بیا به ولیکي قوس شروع قوس کلوز کلوز بیا پلس 1 هم که ولیکو نو یعنی مونږ ته به یو ساعت کمنګ ساتي یعنی آئنده راتلونکی سات خی چې یو سات وروسته به کم ساتي په همدې شکل که ولیکو چې هاور ناو ولیکو او بیا قوس شروع قوس کلوز ماینس 1 ولیکو نو دا به څه کوي مونږ ته یعنی تیر شوی یو سات به خی په همدې شکل کې منټ معلومول غواړئ منټ هم ورته ولیکو صحیح شوه ناو هم ورته ولیکو او قوس شروع قوس کلوز داسې کار هم وکړو او بیا پلس 1 هم ورته ولیکو نو راتلونکی منټ خی دته او همدارنګه مونږ سره منټ ناو او پلس ماینس 1 هم ولیکو نو تیر شوی بر ته خی که په همدې شکل تاسو ورته ولیکه چې سیکنډ صحیح شوه نو مو ته ولیکه پلس ماینس او بیا مو ته ولیکه پلس 1 همدا شکل کې تاسو ولیکه چې سیکنډ صحیح شوه نو مو ته ولیکه همداسې مو ته ولیکه چې ماینس 1 نو څه به کوي مونږ ته به راتلونکی بل سیکنډ به خی چې یاره کم سیکنډ مونږ سره راتلونکی سیکنډ دی صحیح شوه اوس راځو مونږ دلته دا تاسو ته ټول کار کوم از ایکوال ولیکئ هاور بیا ورته ولیکئ ناو نو پلس 1 از ایکوال نور تشریح ته ضرورت نشته تاسو ته مخکې کار کړی ټول یو شی دی صرف دونه دی چې هغه کې مونږ ډېر لیکل دی کې مونږ هاور ولیکو نو ماینس 1 هم کوډ ولیکو نو کم به کی صحیح شوه از ایکوال منټ هم ورته ولیکو او بیا هم ورته ولیکو ناو او پلس 1 هم ورته ولیکو نو یو راتلونکی منټ خې ته از ایکوال منټ ناو هم بیا ورته ولیکو ناو صحیح شوه او پلس پلس بیا هم که ماینس 1 ورته ولیکو تیر برته خې از ایکوال همدارنګه مونږ سره سیکنډ پکې ناو پلس 1 از ایکوال سیکنډ ناو ماینس 1 صحیح شوه په همدې شکل نور دا هغه فنکشن دي مونږ سره د ریټرن ټایم چې زیات استفاده کیږي او ورپسې چې ډېرې زیاتې مهم فنکشن دي ان شاء الله هغه به زه تاسو ته نیکسټ ریکارډ کې مکمل په تفصیل سره ریکارډ کوم او د هر یو فنکشن دپاره به سپیسیفیک اگزامپل تاسو ته زه کار وکړم دا مونږ سره د نن ورځې درس او نیکسټ ریکارډ به ان شاء الله بل ورځ ښه په تفصیل سره ریکارډ کوو.